خپل خان دا ملګری چې دی دا الیکشن د پاره کوم پارمنو جمع کو او د دې الیکشن په حواله تاسو څه ویل غواړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه یقینا چې نن زمونږ د کالا کې له مهاګ کندو ویلج کونسل چې دی دا غي د درې کاندیدټ دی جرنل دی یوت او کسان دی د خپل فارمونو جمع کړل دا و منیسټر پارټۍ نه د لاټین فنخه او ان شاء الله تعالی په 31 مارچ په الیکشن او دا به د لاټین په حق کې زمونږ د مرګري زمونږ د رونه استعمالي او دا یو عہد منگ کڑے دے چی عوامی نیشنل پارٹی ٹول عمر دا پختنو دا دی علاقے دا خیر دا پارا چکل ہم پا پختنو باندے یا دا پختنو پسیمہ باندے سخت او تکلیف راغلی دے کاغذ پہ اقتدار کی کاغذ اقتدار نہ بہری ٹول عمر دے خل و پختنو رونو سرا داغو سرا اگو پا اگو ولاڑی او داغو ہر مشکلات و کیا گئی ان شاء اللہ تعالیٰ پتش لاس باندھے ہم کہ اقتدار یا کنئی کہ کرسی او کنئی دا مرگری محنت ہم کہ داغو سر ودری کی ہم کہ بیا اقتدار او کرسی ور سر مرگری شی ان شاء اللہ تعالیٰ تحصیل قبر کے بیا خدا خوبی رچ کونسل دے دی کالا کے لئے مہک آگے کے او بیا پا تحصیل قبل کے با منگ اخبل حل زلی کو دی دا محرمیان جسم ردی کوشش پا کو چی دا سونا ہم کمی دے جی منگی کمی کو.